زه خو دستانه دا امید لرمه ته چې راځې نو ځان سره به راوړې اختره بیا هغه خواږه وختونه تیر شوي واړه مې د زړه وختونه زیړ مازدیګر د کټمیر بلول هغه د مینې مستۍ ډک ماښامي په بمبالو باندې ویشتل د یو بل هغه زمونږ واړه واړه خیالونه په ګډه تلل د کلي ستر جومات ته پس د مانځه مبارکي ورکول هغه د ژوند نه ناخبره چې وو هغه جګړې پخلا کېدل زمونږه سحر د کټي ماښام مټي کول هغه بېغمه بې پروا ماشومتوب هغه د کپو د سخی لګول د ټاټامبې او کبډۍ لګول هغه د ټیکو بلورو مشغوله هغه خان او د لاکډمو ویشتل د شین توتي او د چندرو لګول د یګې بیبي رانی کول د ټکټکاڼې او بوډۍ لګول هغه کرکټ ګولي ډنډۍ لګول د نرمې ګرمې او لویشتګرې کول هغه ډبغپي د مزې لګول هغه د مینې پټپټاڼي زمونږ هغه لیندا او غاټي غبر ګرځول هغه د لوړو غرونو سر ته ختل د شپېلۍ غږ کې د ټپو سرونه ودونه ښکلي به په ټنګ ټکورو په مېلمنو به وي حجرې آبادې زمونږ بېلوسه بېغرضه مینه درد په زړګي باندې ارمان لري دا مطلب د ژوند هره کیسه زمونږه ته چې راځې نو ځان سره به راوړې د ژوند هره کیسه زمونږه ته چې راځې نو ځان سره به راوړې اختره تا نه دا امید لرمه